نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. امیدی دا د اختر ورځو ګوره استاد چرتونه، څه ته فکر وړې چې د خولې د خبره نه وځي او غلې ناسته یې؟ هسې ځان سره مې ویل چې عمر څنګه عجیبه شان تیریږي. کلونه مخکې لوی اختر په سړو ورځو کې راته، خو اوس وګوره هوا ګرمه ده او لوی اختر دی. رښتیا وایې، کله چې زه نوې راواده شوې وم ته وړه نجلۍ وې، اوس نامه خو دا پیغله یې. دا د چا زنګ دی؟ شمیره یې نوې ده. څوک خپلوان به وي؟ ځواب ورکړه. هلو هلو، سلام علیکم ګلانه ورینداری، زه یم قمبرګل، ونې پېژندلم. وعلیکم سلام قمبرګله، څنګه یې؟ شکر ښه یم. ستاسو په کور کې خیریت دی؟ شکر دی ټول ښه دي ګلانه ورینداری. اورم قمبرګله، څه دی ویل؟ هو ما ویل چې کمیده در سره نږدې وي، دا ټلیفون خو ورکه. څوک؟ امیده؟ هو امیده، قمبرګل غواړي در سره خبرې وکړي. ورته ووایه چې هغه له ما سره نشته، چینې ته تللې. بده ده، څه به درته وایي؟ خیر دی ګلاله ورېندارې، ورته ووایه چې نشته. قمبرګله، امیده مې ولټوله خو کور کې نشته، لکه چې اوبو پسې تللې. ښه خیر، بیا به بل ځل زنګ ووهم. امیده، یو وار به دې خبرې ورسره کړې وې، ګوند د اختر مبارکۍ ته زنګ وهلی وي. د اختر مبارکۍ او قمبرګل، دا ډېره لرې خبره ده. خدای خبر چې بیا به یې څه اورېدلی وي. که ځواب مې ورکړی وای، په ټلیفون کې به یې هم راته بد رد ویل. تا به خبرې کړې وې چې څه یې ویل؟ هر وخت مه وېرېږه. ما یې خبرې اورېدلې ګلالې ورېندارې، ځکه وېرېږم. که خبرې مې کړې وای جنجال نور هم لویېده.